بعد خیر هم یا شوا چلو کدوم ای بیسونو بعد گوره زبردست ایما اسبو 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 هذا هو هذا التكشن سالودي هسه بدينا سالودي ده كتوه جوړوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نندي مي شروع کلا د خیر سره نن یې او با پټی کې به پټی ده د خیر سره بابی کیو ده بیف کیو ده ټول کیو کیو ده اوري لامبي بس یوټیوب دی چالو شو ها د خیر سره دوب کولا بږي رګر مشي کولا رګر مو هې چور بږي ولګ لامبي همو زمې لو را ته بږي سین غوړې نن بږي به زوبا وکا بالکل پروگرام ورن نه جاي دته سري پوره مکړه بالکل خپل کې سره غون شو او بس خپل کې سره مدد یو بل سره کو بشک بس پروگرام به تیار کو چې به خرو نو ټولو د انویټیشن ده کې اړینه مخ کې سود ګوري روتلې شي دغه به میچ بعد خو رخيږي کنه میچ بعد بخي او دغه ایډیټینګ هم زوره ده به کومه به بم روتلې ایډیټینګ هم زوره ده میچ بعد به بم روتلې شي اني ټایم بس اوس کوي مړه تربور خبر کې خوشحال خدمت کی لگے نا ماشاء اللہ خبر خبر سوری سوری او بس د ایبرار دی او زیودین دی ټوله لوکان بس را ګون شوی دی او بس داسې خوشی دی خو د پختل مر ولی امین خپګون نه کنه لکه خپګون نقصان دی ډیر کنه بشک او بس وخت خو د خپکی نه او بس الله تعالی د خپل خپل بیګونو ته ورور رسي بالکل چې په جړه چې سا غاوی ارمون وي خو د ارمون نه پورا کی کنه یو لای ارمون او ځکه چې دو دو شخص ته بس چې زمي سپری خو بس سوړه لګیا دی پوښ دی بس پروګرامونه مزاک پروګرامونه په کې مزاک کوي نن ته خو په کې موي یا مزاک کوي ګرام دادا سي شو ولې کې پاس می داسې چې بس خدای میرا بوله په موي موي روړی څنګه برا وای پر وای پکې وښه
ودر اوس کو نا کلا اوس تا نا نا اوس نا اوس نا لگی بس اوسی برا تو نہیں صدا کھائی بھی تب کسے نا اوس نا کلا میں تو خدمت کی لگے بدران کا ٹو او ماشاءاللہ شاد کا سرات میں مزے ہوتا ہے کوز اللہ سلام اور میرا کا پوچھو دین تا پوچھو دین تا پروگرام لگایا والا کوڑو تشیرو کو نکڑی دی او روسی کے پروگرام نو بس لگایو کٹکونه واکیو دو شیخ سے مناسب نہیں تو صرف نو سے نو گوری رو گوری کار ہر جب تک کہ با دو او با پٹھے میں تو شیما نہ بس تی بس تی ویڈیو گونے بو تا کو گورا او خبر دا نو ہاں کائی مولو کا کا صحیح شزا بس یار شد دی کور دے تا رو رسی انت او زنی تو ویڈیو کو خبر دو میو بالو سکو ویرے پوش می اور ڈکشے میں دے خیر اسرا نو گورا یہ تو کس خبر نور یا کوئی ہے دس کی سادا کنا دی الک موتا وہ چیز تو تو پیسے دی رو وہ یارو دی کو سو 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 یارو یلی سو سو یارو چې دی کوم دغه دریم ما شو شو ما ته چې مو ډیر ته مو سالور کولو وش چې مونې دلی دلی مو ته وشه سر او نه ورو کی وشه وته قرضا مې وسره دا وشه سر چل دو وسره دغه وای دغه کوی دے لری شم دغه شو ته کوی دے مړه اوس ته سوي اوس ته کوي نه راځي یو ترا کایو کنا را گئی او گزار خو دې سی خوري الګ تاسو کې وزه بار وزه څنګه چا ته خو بدر دې چې زما ډیر کوم کنه 10 دن کې تو بي دو څنګه ته بي دو مارو سلاګي ته بدر سزي موري سا غاو کا سلاګي دادا کاټ کا بس باندې کلی کې مهاریو کلی و دې راک کنا با دې خیر ام یو شو چلو ګلو دې بيسونو دې ګوره وا د اوسې کومو کې ورکوا زبردست ایما اسبو ها وا د اوسې خاصه اسبو انو ته څه نه یاري راډي نه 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 ترونه شبا خیر سر ریڈی بڑا اغالش تا خلونی بس دلتا بلی و راج نو بوشن تربورو یغونی رو بلا تبسیم دیگر تول پرا میک چاہو سو گسا اوکا مزمیلو دا بلا غا چولا جوڑی بوشنی اتا یور منی کولا خاتم شوالا نہ خاتمہ نہ دا وہ کمیج نہیں زم دوڑ پے وزے تے اور شی کنا لولا دو لگا دو اوزی بلا دو را ادیش لارا ہاں مرگا موتور کتا کھل نرا نرا کرو کتا ولا اس تا ماحول لے ډیر زبردست مزہ کی په خوده بس سیدا سی ټول په خپل کې سمجھ ګر رغوندو ادھر ته بگیسی بس
You good?